أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلى الله عليه وآله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ قصه دې ځای ته رارسېدلې وه چې تر رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د مخه او یا د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم تر بعثت د مخه په جزیرة العرب کې نور خلق هم موجود وه چې د الله جل جلاله پر وحدانیت او یووالي عقیده درلوده، مګر د دې خلقو شمیر او عدد ډېر لږ و چې الله جل جلاله هدایت ورته کړی و. د دغه لږو خلقو څخه یو زید ابن عمرو ابن نفیل و، بل عثمان ابن حارث او بل ورقه ابن نوفل و. دغه درې نفره د بوتانو د عبادت څخه بیزاره او بد یې ځینې راتله. د مشرکانو د کارو څخه په تنګ وه چې دا هم تر بعثت د مخه وه. نو دغه درې نفره سره کښېنستل او مشوره یې وکړه. ویل دغه د بوتانو عبادت خو عبث او بیهوده غلط او باطل کار دی. موږ باید د صحیح او حق دین پوښتنه او معلومات وکړو او په اتفاق سره دې خوا او ها خوا ته ګرځي. د لوی عالم پوښتنه کوي چې هغه و دوی ته حق دین او سمه لار وروښيي. چې د دغه حق په تلاش کې عثمان او ورقه ابن نوفل نصارا سوه، مګر زید ابن عمر بیا هم ګرځي، غواړي چې پوره اطمینان حاصل کړي. خلقو یو نفر وروښاوه چې دغه نفر لوی عالم دی او هغه عالم یهودي و. زید ابن عمر و هغه ته ورغلی او ویل ستا د دین بیان راته وکړه چې څنګه دین دې دی. هغه هم د خپل دین یهودیت په باره کې معلومات ورکړه. د یهودیت عقاید او احکام یې ورته بیان کړه. زید ورته ویل دغه دین حق او الهي دین دی؟ هغه ویل هو، دا هغه حق دین دی. نو زید ابن عمر ورته وویل زه څنګه یهودي کېدلی سم؟ عالم ویل تر څو چې د الله جل جلاله یو څه غضب در باندې ونسي ته نسې یهودي کېدلی، ځکه الله عز وجل پر یهودو په غضب سوی دی. نو که ته غواړې چې یهودي سې د الله جل جلاله غضب به قبلوې، بیا نو یهودي کېدلی سې. زید ویل زما تیښته د الله جل جلاله د قهر او غضب څخه ده. زه د هغه رضا غواړم او ته مې د الله په غضب اخته کوې؟ یا زه تر دې دین تېر یم، مګر بل څوک یا بله لار راوښیه. عالم ویل بل شی نه دی را معلوم مګر دا چې حنیف سې. زید ویل حنیف څه شي دی؟ عالم ویل هغه دا چې موحد اوسې. زید ویل موحد څه شي دی؟ عالم ویل د ابراهیم علیه السلام دین حنیف او د توحید دین دی. زید ویل د ابراهیم علیه السلام دین څنګه دین دی؟ یهودي ویل هغه دین نه دی را معلوم، خو یو پخوانی آسمانی دین دی چې اوس بالکل د بینه تللی دی. عالمان یې ټول مړه سوي دي، اوس د هغه دین احکام چاته نه جور معلوم. فقط دونه خبر یم چې الهي او د توحید دین دی، خو احکام او تفصیل یې نه دی را معلوم. زید ویل چې دا هم نه دی در معلوم، نو یو بل دین راوښیه. عالم ویل زه تر دغه زیات نه پوهېږم، ته و فلاني نفر ته ورسه، هغه هم لوی عالم دی. زید رهیسو و هغه نفر ته ورغلی او ویل ما ته حق دین راوښیه. هغه ویل دغه د مسیح علیه السلام دین حق دین دی او د دین عقاید
او احکام یې ورته بیان کړه. څرنګه چې دا عالم نصراني و، د نصرانیت دین یې ور وښوی. زید ویل زه څنګه نصراني کېدلی سم؟ عالم ورته ویل ته بې له ضلالته نسې نصراني کېدلی، ځکه نصارا ګمراه سوي دي. که ته غواړې چې نصراني سې، یو څه ضلالت به قبلوې او بیا حساب پر الله دی. زید ویل زه د ګمراهۍ او ضلالته تښتم او ته مې ګمراهۍ ته ورکشوې. زه مستقیمه او ثابته لار غواړم. عالم ویل زموږ دین دغه دی، نور ته اختیار لرې. ورونو، په سورة الفاتحه کې الله جل جلاله فرمایي غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، یعنی الهی ما ته د هغو کسانو لار مه راښیې چې پر دوی غضب سوی دی، چې یهود دي، او د ګمراهانو لار مه راښیې چې نصارا دي. بیرته به خپلې قصې ته راسو. نو زید ویل ښه، یوه بله لار او حق دین راوښیې. راهب ویل بله لار او حق دین نه دی را معلوم، مګر حنیف سې. زید ویل حنیف څه شي دی؟ راهب ویل هغه د ابراهیم علیه السلام دین دی، آسمانی او د توحید دین دی، مګر څرنګه چې د هغه دین عالمان مړه سوي دي، چاته یې د احکامو صحیح معلومات نسته. زید ویل بې له دغه څخه بل دین راوښیې. عالم ویل نور نو د صحیح دین معلومات راته نسته، نور ټول ادیان منحرف او خطا دي. زید ابن عمرو حریان پاته سو چې څه وکړي، او بیرته مکې مکرمې ته رهي سو او پر لارې د ځان سره وایي الهي ته شاهد یې چې زه د ابراهیم علیه السلام پر دین یم، زه حنیف یم، ټول راته وایي چې دا دین حق دی. څرنګه چې زه یې نور په تفاصیلو او احکامو نه یم خبر، نو دونه وایم چې زه موحد او د ابراهیم علیه السلام پر دین یم، بې له یوه الله بل د هیڅ شي عبادت نه کوم، مګر په دې هم نه پوهېږم چې څنګه لمونځ او عبادت وکم، خو د ابراهیم علیه السلام پر دین یم. کم وخت چې به زید ابن عمر غوښته چې لمونځ او عبادت وکړي، نو بې له حسابه رکوع او سجدې کولې، ځکه د عبادت هیڅ طریقه نه ور معلومه، د خپله ځانه څخه اجتهاد او عبادت کاوه. کم وخت چې مکې مکرمې ته راغلی، نور مشرکان و توحید ته رابولي او د بوتانو د عبادت څخه منع کوي او وایي یوازې د الله جل جلاله عبادت کوي. د مکې مکرمې نورو خلقو پر ده بد ویل، ناپوه او بېعقل یې بلی، خدای پر دا خپل توحید ټینګ و. رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي زید ابن عمرو ابن نفیل مې ولیدی چې و کعبې شریفې ته یې تکیه کړې وه. خلقو چې به طواف کاوه او د شرک تلبیه به ویل، هغو به ویل لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. پر دغه ځای به زید پر نارې کړه بس نور مه وایه، مګر هغو به دا الفاظ پر زیاتول الا شریکا هو لک تملکه وما ملک، چې دغه الفاظ یې د شرک دي، مګر زید دوی د شرک د تلبیې د ویلو څخه منع کول. او بل دا چې زید نور مشرکان د مړه سوي حیوان د غوښو د خوړلو څخه منع کول، ویل هغه حیوان چې په خپله مړ سوی وي غوښه یې مه خوري، او مشرکان یې د بوتانو د تقرب یا نږدېوالي دپاره د حیواناتو د حلالولو څخه منع کول. یعنی کفارو چې به کم حیوانات د بوتانو پر نامه حلالول، او دا یې عقیده وه چې دغه قرباني موږ و دغه بوتانو ته ورنږدې کوي. زید ابن عمر د دغه کاره څخه منع کول او ویل به چې حیوانات د بوتانو پر نامه مه حلالوي. خلقو چې به پوښتنه ځینې وکړه چې د تقرب دپاره د حیواناتو حلالول ولې منع کوې، ده به ویل حیوانات الله پیدا کړي دي او تاسې بل چاته یا د بل چا پر نامه حلالوي، عقل دا نه قبلوي. ورونو، د دغسې کارو غلطیا په عقل سره هم ثابتېږي. حیوانات الله جل جلاله خلق کړي دي، خالق او رازق یې الله دی، او مشرکانو به د بت پر نامه یا و هغو ته د نزدېکت دپاره حلالول. مقصد دا چې زید ابن عمر د شرک د بدو
او ناوړو کارو څخه منع کول. او دغه زید ابن عمر تر بعثت 5 کاله دمخه وفات سو رحمت الله تعالی علیه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې لیدلی دي، صحبت یې ورسره کړی دی، مګر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بعثت او رسالت وخت یې نه دی نیولی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه زید ابن عمر په باره کې فرمایي یبعث یوم القیامة امة وحده، یعنی دغه زید به د قیامت په ورځ یوازې دی یو امت را پاڅول کیږي. نور خلق په مجموعي شکل سره امتونه وي، دا د ابراهیم علیه السلام امت دی، دا د موسی علیه السلام امت دی، دا د عیسی علیه السلام امت دی، دغه رنګه ټول خلق امت دی، مګر زید ابن عمر به یوازې د خپل ځان دپاره امت وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي رأیته یجر اثوابه فی الجنة، یعنی زید می ولیدی چې په جنت کې خپل کالی کشوي، یعنی په جنت کې اوسیږي. دغه زید بیل نبی بیل رسوله په خپل عقل او کوشش و هدایت او سمیلارې ته ورسېدی. دا د ورقه ابن نوفل د نصرانیت قصه وه او د زید ابن عمر د توحید قصه وه. او په جزیرة العرب کې د موحدینو څخه یو بل نفر و چې قس ابن ساعده نومېدی. دغه قس د ډېر عمر سړی و. ځینې مورخین د ده په عمر کې مبالغه کوي، وایي عمر یې 600 کلو ته ورسېدی. خو زموږ مقصد یې عمر نه دی، بلکې دا مو مقصد دی چې قس د هغو خلقو څخه و چې دی په خپله پر توحید و او هم یې نور خلق و توحید ته رابلل، او پس له مرګه یې پر راژوندي کېدو ایمان درلودی، پر بوتانو یې بد ویل او خلق یې دغه خپلې د توحید عقیدې ته رابلل. څرنګه چې قریشو د ده دغه د توحید عقیده نه قبلولی سوای او نه زغملی سوای، نو قس یې د مکې مکرمې څخه ویستی، فراره یې کړي. نو ده په دشت او صحرا کې ژوند کاوه. څرنګه چې دی پوه، هوښیار او حکیم سړی و، نو خلق به هلته د ده د ملاقات او مشورو دپاره ورتله. حتی دی په وعظو او نصیحتو کې هم یو نثر لري. او د ده په حکمتو به عربو مثالونه تیرول. د قصد د حکمتو څخه یو څه داسې دي. دی وایي من عاش مات ومن مات فات وكل ما هو آت آت. او بیا وایي ایها الناس استمعوا وعوا ان في السماء لخبرا وان في الارض لعبرا بحر يفور ونجوم تغور وسقف مرفوع ومهاد موضوع. او داسې نور حکمتونه لري. او دی چې هلته په غرو او دشتو کې یوازې اوسېدی، وحشي او څیرونکو حیواناتو الفت ورسره نیولی و او ژوند یې ورسره کاوه. حتی یو نفر وایي زه یو وخت وقس ابن ساعده ته د مشورې دپاره ورغلم. دی د اوبو د حوض پر غاړه ناست و او دغه حوض ته د اوبو د چښلو دپاره زمریان هم راتله، خو یوه به د اوبو په چښلو کې تر هغه بل ځان د مخه کاوه. قس به هغه په لکړه وواهه او ورته ویل به صبر وکړه چې ملګری دې اوبه وچښي. او دغه قس هم تر بعثت د مخه وفات سو. مقصد دا چې په جزیرة العرب کې د مخه هم ډېر لږ نفر موحدین موجود و او خلق به توحید ته رابلل، مګر ویښ زړونه او اورېدونکي غوږونه نه وه چې د دوی آواز واوري، تر څو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله جل جلاله د طرفه په رسالت سره اختیار کړه سو او خلقو ته یې آخري رسالت راوړي او د الله جل جلاله د طرفه وحی ورته نازلې سوې. د مخه هغه نور موحدین موجود وه، مګر اثر او نتیجه یې یا هیڅ نه وه یا خو ډېره کمه وه. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسالت اثر لوی او ابدي اثر و چې ټوله جزیرة العرب یې د شرک څخه خلاصه کړه او جهان یې د توحید په نور ډک کړي. د الله جل جلاله د طرفه
ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د سورة المدثر د اولو 7 آیاتو په نزول سره یو شمیر الهي امرونه صادر سوه چې دغه امرونه په ښکاره او ظاهره سره ډیر بسیط او آسانه اوامر دي، خو په حقیقت کې مقصد ډیر لوړ او اثر یې ډیر قوي دی. په دغه نازل سوو آیاتو کې اول یا ایها المدثر قم فانذر، د هر هغه چا انذار او بیرول مقصد دی چې د الله عز وجل د رضا او اوامرو څخه مخالفت کوي. هر هغه څوک چې په عالم کې موجود وي هغه باید د خپلو مخالفو اعمالو په بده نتیجه او جزا داسې وبیرول سي چې په زړه کې یې ریږد او وارخطایي پیدا سي. قم فانذر. دوهم وربک فکبر، د دې مقصد دا دی چې په مځکه کې د هیچ چا دپاره کبریا او لویي نسته، د هیچ چا دپاره کبریا او لویي نسي پاته، د هر متکبر او مغرور شان او شوکت مات سي. وربک فکبر. دریم وثیابک فطهر والرجز فهجر، مقصد دا چې هر څوک باید په خپله ظاهري او باطني پاکي کې ډېر کوشش وکړي. خپل نفس باید د ګناهو د نجاست څخه تر داسې اندازې پاک کړي چې د ده نفس د الهي رحمت، هدایت او نور قابل وګرځي او په بشري ټولنه کې یو مثال او نمونه سي. سالم زړونه وده ته میلان پیدا کړي او ورجذب سي، او هغه مشکوک زړونه د ده په هیبت او فخامت ثابت او سالم وګرځي. څلرم ولا تمنن تستکثر، د دې څخه مقصد او هدف دا دی چې خپل کوشش او فعالیت ډیر عظیم ونه بولي، بلکې نور هم همیشه په جد او جهد کې وي. د یوه کار تر خلاصولو وروسته د بل پر شروع کولو اقدام کوي. د حق د ثابتولو دپاره ډیر جهد، ډیره تضحیه او قرباني شندي، او بیا هم دغه خپل کوششونه تر داسې اندازې هیروي لکه هیڅ چې نه وي کړي. او په آخرني آیات کې الله عز وجل فرمایي ولربک فاصبر، و دې ته اشاره ده چې د معاندینو د طرفه څخه به مخالفتونه، آزارونه، پسخندونه او سپکوالی ویني تر داسې اندازې چې ستا او ستا د اصحابو د وژلو کوششونه به کیږي، او غواړي به چې ټول هغه کسان چې پر تا راګرځېدلي دي نیست او نابود کړي. خو الله عز وجل ورته فرمایي چې پر دې ټولو به په پوره قوت او اطمینان، په ډاډ او ثبات صبر کوي. د خپل نفس د نفساني خوندو او لذاتو څخه به د یوه لذت په طمع نه یې، بلکې د خپل رب د رضا په حاصلولو کې به کوشش کوي. الله اکبر. دغه امرونه په ظاهره څونه آسانه او بسیط وه. 7 آیاته، ډېر کوچني کوچني آیاتونه، مګر په عمل کې څونه عظیم او فخیم دي. په خپله په دغه آیاتو کې دعوت او تبلیغ سته. اول دا چې د انذار خپل مفهوم دا دی چې په دنیا کې داسې اعمال سته چې نتیجه یې بده او وکوونکي ته جزا ورکول کیږي. حال دا چې هر څوک په دې پوهیږي چې په دې دنیا کې د انسان د اعمالو جزا نسته، نو د انذار څخه مقصد دا سو چې بیله د دنیا د ورځو څخه یوه بله داسې ورځ سته چې په هغه کې د اعمالو جزا ورکول کیږي، چې هغه د قیامت ورځ ده. او د دې څخه دا معلومه سوه چې بیله دغه دنیوي ژوند څخه یو بل ژوند هم سته. او دغه ټول تلاوت سوي آیاتونه د بندگانو څخه خالص او صریح توحید غواړي. د خپل نفس رضایت، د نورو بندگانو رضایت به ټوله د الله عز وجل تر رضایت پورې پرېږدي، چې د دغو آیاتو نتیجه داسې ویلی سو: اول توحید، دوهم د قیامت پر ورځ ایمان، دریم د نفس پاکوالی چې د دغه پاکۍ دپاره 2 شیه پکار دي.
یو د ګناهو او فواحشو پرېښول او بل د خیر او فضائلو اعمال ډېرول. څلرم ټول کارونه به د الله عز وجل د رضا دپاره وي. پنځم دغه ذکر سوي شیان به ټوله پس له ایمانه څخه پر رسالت د محمد صلی الله علیه و وسلم وي. د هغه علیه الصلاة وسلام تر قیادت او لارښوونو به لاندې وي. او بیا نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دغه اوامرو د پوره کولو دپاره تر 20 کاله زیات جد او جهد وکړي. نه بیا استراحت کړی دی نه آرام، نه بیا د خپل ځان دپاره ژوند کړی دی نه د خپلې کورنۍ دپاره. پاته ټول عمر یې په دعوت الی الله تېر کړی دی. د رسالت دروند بار یې پر اوږو اخیستی و. د ټولې مځکې لوی امانت یې په غاړه کې و. د ټوله عقیدې اصلاح یې وظیفه وه او د دغه کار دپاره یې څو قسمه جهاد کړی دی. تر 20 کاله زیات همیشه په معرکه کې ولاړ و. د کومه وخته څخه چې یې دغه الهي اوامر واورېدل د دغه وظیفې څخه هیڅ شي مشغوله نه کوي. الله دې زموږ او د ټوله بشریت د طرفه د خیر بدله ورکړي او دغه راتلونکی ټول بحث د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د اوږده او د مشکلاتو څخه ډک جهاد نمونه ده چې په دغه ټوله موده کې بیا رسول الله صلی الله علیه و وسلم نه آرام کړی دی نه استراحت. او خدیجه رضی الله تعالی عنها ته به ویل یا خدیجه د خوب او آرام راحت او استراحت وخت تیر سو، د دعوت او جهاد وخت شروع سو. اوس نو موږ کولی سو چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دعوت موده و 2 زمانو ته وویشو چې یوه یې د مکې مکرمې زمانه ده چې تقریبا 14 کاله یې په بر کې ونیول او بله یې د مدینې منورې زمانه ده چې پوره 10 کاله یې دوام وکړي. او بیا دغه هره زمانه ځان ته مرحلې لري چې هره مرحله یې د هغه بلې څخه په خاصو خصوصیاتو فرق او امتیاز لري. نو په دغه اساس موږ کولی سو چې د مکې مکرمې زمانه و 3 مرحلو ته وویشو. اوله مرحله یې پټ دعوت و چې 3 کاله یې دوام وکړي. او دوهمه مرحله یې په اهل مکه کې ښکاره دعوت و چې د بعثت د 4 کال څخه شروع سو او د بعثت د 10 کال تر آخره یې دوام وکړي. او 3مه مرحله تر مکې مکرمې د باندې دعوت دی چې د بعثت د 10 کال د آخره څخه شروع سو او بیا تر هجرته پورې دوام درلودی. خو د مدني دور مرحلې به بیا پر هغه خپل ځای د تفصیل سره درته بیان سي ان شاء الله تعالی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.